مسله دا ده چې د پیس حوالې سره به قدر یو خبره وکړم. د 21مې صدۍ 21 کاله تیر شو. زمونږ بدبختي دا ده چې مونږ اوس هم په دا موضوعاتو کې نښه دي چې مونږ ته امن پکار دی. مونږ اوس هم په دا موضوعاتو کې نښه دي چې ښځې د برابري حق لري. مونږ اوس هم په دا موضوعاتو کې نښه دي چې دلته به حکومت د ولسواکۍ په زور کېږي که نه د ټوپکواکۍ په زور. دا لویه بدقسمتي ده. خو بیا هم یو څو شعرونه چې ستاسو په اجازه شاکر صاحب. نه کنه ګناه ده داسې مه کوه، نه کنه ګناه ده داسې مه کوه، کرکه ناروا ده داسې مه کوه، پیره دې جنۍ ته دومره مه ګوره دا ګورې زما ده داسې مه کوه. نه کنه ګناه ده داسې مه کوه، کرکه ناروا ده داسې مه کوه، پیره دې جنۍ ته دومره مه ګوره او دا ګورې زما ده داسې مه کوه. او تا چې لور د سکول د تلو نه منع کړه، تا چې لور د سکول د تلو نه منع کړه، علم خو رڼا ده داسې مه کوه. ښکلیا ته چې نن راغاړې وتې وې او لار رانه خطا ده داسې مه کوه. یو څو نور شعرونه چې دا ریاست په ټوپک نه په سیاست جوړ شوی د وخت حاکمه، په خبره بندیز مه لګوه. او زه ستا هر څه منم دروغ دي که رښتیا دي شیخه، زه ستا هر څه منم دروغ دي که رښتیا دي شیخه، بس په ټپه او په سندره بندیز مه لګوه. په پېښور غزل دی او همدا اخري یو څو شعرونه. په پېښور که په کابل دی قصه لنډه ختمه، پردی اشر پردی غوبل دی قصه لنډه ختمه. او چې د اظهار په ازادۍ باندې بندیز لګوي نو دا وطن نه دی ځنګل دی قصه لنډه ختمه. مونږ یې د چا په اشاره باندې ځنګل ته بوتلو، زمونږ مشر زمونږ غل دی قصه لنډه ختمه. او شاکر صاحب شعر دی چې مونږ یې د چا په اشاره باندې ځنګل ته بوتلو، زمونږ مشر زمونږ غل دی قصه لنډه ختمه. شاکر صاحب شعر دی چې ته د کجوري سناخوان زه په نخترو مین، ته د کجورو سناخوان زه په نخترو مین، زما او ستا فکر بدل دی قصه لنډه ختمه. او اخیری شعر چې بلکې د اخري نه مخکې سیکنډ لاست، په ما یې سترګې تورې تورې کړې په تورو سترګو، په دې یو ښکلي کې سم چل دی قصه لنډه ختمه. د نظریاتو سپیناوی او د رښتیاو ټکي خاطره دغه مې غزل دی قصه لنډه ختمه. پوره مولا